بسم الله الرحمن الرحیم نن د ام اس ایکسل دویم کلاس ته فرست اف ال زرازم تاسو ته خبره ما شروع کړو د فایل مینو کې مطلب فایل مینو کې مونږ ډیر څه ویلې هم فار ایگزامپل کوم مونږ ډیفاین کړو چې ام اس ایکسل مونږ څه لپاره استعمال وکړو مونږ سیل ویلو سیل چې ویل شي کالم روز او اندسې مونږ د فایل کې څه دی سشینه مونږ ډیفاین کړی مو لکه فار ایگزامپل پروټیکټ اور بک شو انسپیکټ اور بک شو مینیج ورژن براوز ویو آپشن دا په ډیټیل سره مونږ دا غونډه کوم دی دا مونږ ډیفاین کړو دا څه کار کوي نو نن دې مونږ سره دویم چې کوم دی مونږ سره پاندې فایل مینیو کې چې کومه دا فایل مینیو دا مونږ ختمو ان شاء الله بیا به انزرټ شروع کیږي انزرټ ټیب هوم ټیب پسې نو زر ازم اول تاسو ته دا فایل چې کوم دی دا مینیو نن ختمو نو د دغه کې مونږ سره دویم نمبر چې کوم دی آپشن دی مونږ سره نیو نیو څه کار دی نیو چې کله مونږ یو بلینک وربوک اخلو لکه څه دویم شیټ چې اخلو مونږ نو بلینک وربوک باندې مونږ کلیک وکړو نو مونږ سره نوې چې کوم شیټ ته یعنی وربوک ته دا مونږ سره مونږ د لیکلو د لپاره اخلو نو نیو دا کار دی نو به دې مونږ سره پسې زستا سو د پوی د لپاره لیکل کوم پدې کې فار ایگزامپل زرا دلته ما ولي کلا فار ایگزامپل زلته لیکم خپل زاهد نیم لیکم اور انټر کوم یا نو دا ما ولي کلو نیم ستاسو لیکلو د فار ایگزامپل دومره ډیټا انټری مو کړه نو زر ازم اوس دا چې کوم دی اوپن خو وشو اوس پسې سیو دی دا زه سیو کوم نو په سیو آپشن باندې زه کلیک وکړم چې په سیو آپشن باندې څنګه چې ما کلیک وکړو نو ما سره دا راغی نو کمپیوټر باندې تاسو کلیک وکړئ په بروز باندې چې بروز باندې تاسو کلیک وکړئ په کوم ځای کې دا سیو کې دلته غواړي او څه نیم ورکړئ فار ایگزامپل زه دلته ورکوم نیم ورکوم اے بی سی فار ایگزامپل زه دا سیو کوم د اے بی سی په نوم باندې په کوم ځای کې سیو زه په فار ایگزامپل په ډیسکټاپ سیو کوم دا نو زه په ډیسکټاپ باندې پاس کلیک وکم او په سیو باندې کلیک وکم نو دا چې کومه ډیټا ده ما انټری وکړه نو دا ما سره په ډیسکټاپ باندې سیو کړه په هر ځای کې تاسو سیو کولی شئ بیا سر اعظم دوی مونږ سره چې کوم آپشن دی و سیو اس دی سیو اس چې کوم دی کنه مطلب اندر ډیټا چې کوم دی واپس به مونږ به دویم ځلی زه دا سیو کې دل غواړم ایله مطلب دویم ځلی اندر ډیټا سیو کې دل نو دا مونږ به یوز کوو چې سیو اس آپشن نو دا سیو اس د لپاره دی اوس ته پسې پرنٹ دا آپشن چې کوم دی پرنٹ دا ډیټا چې کوم دا ډیټا مونږه انټر کړی دا نو دا زه دینه پرنٹ وباسم نو ډایرکټ تاسو فار ایگزامپل دا پیج دا ډایرکټ نو په پرنٹ باندې کلیک وکړو پرنٹ وتی او ځینو پر څو کاپی نه پرنٹ کوي تاسو دوه کاپی نه درې کاپی دوی تاسو ته یعنی کاپی نه کومول او زیاته ولا شي 4 5 6 7 پورې 8 یا انسی 2 3 یا نو څومره پیج تاسو چې کو پرنٹ کې در غوړل ته په کاپی پیجز او ته منشن کړئ لاندې دې پرنٹ پرنٹر کوم پرنٹر وسره کنیکټ ته نو ما پرنٹ تاسو وسره سلیکټ کړئ بل دې پرنٹ پرو پرنٹر پراپرټیز مطلب چې دا پرنٹ پراپرټیز کی حکم دې کنه دغه کې مونږ ته خی چې دا پیج حکم دې پورټریټ مونږه یعنی پرنٹ کو یا لینڈسکیپ پورٹریٹ مطلب چې په وګدوالی دسی او وګد والی باندې او لینڈسکیپ مطلب په پروت والی باندې لکه زه په باندې پورٹریټ الیډی دا پیج دی زه په لینڈسکیپ باندې کلیک کوم نو تاسو ته دلته ښکاری چې دا پیج کې تبدیلی راځي دی خو ګوره خا چې دا کوم لیکل دی دا ګوره وښ چې شو دا پیج لینڈسکیپ شو زه واپس راځم دا پرنٹ تاسو یې پوی د پر واپس به په باندې کلیک کوم په دا پورٹریټ باندې ما کلیک وکړو او په اوکی میک نو دا پیج واپس به چی فرم لراغه په پورٹریټ لا اوس رزم سیټینګ لا سیټینګ چې کوم آپشن دی کې مې خبرې تاسو کوم اخ کې نمبر 1 چې کوم دی پرنٹ ایکټیو شیټ مطلب چې دا کوم ایکټیو شیټ ته چې کوم لیکل پکې مونږ کړی دا پرنٹ کې دل غواړي په دمن ډایرکټ خو بس دا خاصه نه پرنٹ کیږي یا دویم چې کوم دی مونږ سره پتا کې آپشن دی پرنٹ ایکټیو شیټ اونلی ها دا هو شو پرنٹ انټایر ورکبوک مطلب شیټ چې څنګه ماته ستویل چې ورکبوک ویلی شي دا ایم ایس ایکسل چې کوم فایل ته ورکبوک ویلی شي نو پرنٹ انټایر ورکبوک چې ورکبوک چې څومره شیټ دي چې څومره شیټ دي پکې دا غونډو پرنٹ کیږي چې څومره ډیټا ته لیکلي په څومره شیټونو کې غونډ انټایر ورکبوک کې مطلب غونډه ډیټا چې کله ته پرنٹ کې درغونې ته په چی باندې کلیک کوي پرنٹ انټایر ورکبوک باندې کنا ته دا نه کولې پرنٹ سلیکشن فار ایگزامپل زه راځم تاسو ته پرنٹ سلیکشن خیم فار ایگزامپل دا ډیټا چې کوم مالی کړی دا صرف هغه ځای پرنٹ کې چې کوم زه تاسو ته سلیکټ کړم د پرنټر لوي فار ایگزامپل زه راځم دومره ډیټا وته سلیکټ کوم د تا دومره ډیټا فار ایگزامپل ما سیو کړم نو زه مو ته چې دا چې کوم ډیټا ما سلیکټ کړی دا ته پرنٹ کا نو زه راشم پرنٹ آپشن لا پرنٹ آپشن ګوره صرف او ما غا ډیټا وو مالا راخلی ګوره خام
زر ازم چې پرنٹ سلیکشن ایریا وګوره انور ته کټ کو دا چې څومره ایریا ما سلیکټ کړي وا هغه ما ته صرف پرنٹ کې راوسته دا پرنٹ سلیکشن ایریا وا سی شو ها دا خو آپشن خو شو پسې دې موږ سره کلیکټډ مطلب کلیکټډ او ان کلیکټډ مده کلیکټډ هغه مطلب چې موږ سره په ترتیب باندې چې دا پیج چې څومره پیج شټ کې تا کار کړي دا غون پر په ترتیب سره ماته پرنٹ کا 1 2 3 4 او انت کلیکټډ مطلب چې مطلب به ترتیبه دا مو شو به دې موږ سره هغه به چې څنګه پاس ماته سوی چې په دا پیج کوم ته سو پورټریټ وړي یا لینډسکیپ دا تاسو نو دا پورټریټ شو او دا بل چې کوم دی یا لینډسکیپ داسې پروت دا پیج ور پچ پچ کې تبدیلی راغله نو د تاسو څنګه پرنٹ کېدل غواړي دا آپشن دی موږ سره به دې موږ سره چې دا کم موږ سره دا پیج دی تاسو څنګه اے فور غواړي یا لیټر فارم کې پرنٹ کېدل وای لیګل اور اے 3 نو زیاتر چې کوم لوس کې دا موږ سره چې موږ په دفتر وغیرہ کې دا چې کله موږ پرنٹ کوو نو دا موږ سره اے 4 پیج اے 3 لیټر او لیګل دا ډیر زیات اې د استعمالاتي نو تاسو د دې نه تاسو هم د سلیکټ کولای شئ بل دې چې کوم دې موږ سره مرجن څومره د پیج کوم مرجن دی اړ چې کوم دی مطلب نارمل پیج دا پرنٹ کې در غواړي فار ایگزامپل چې ټاپ 0.75 باټم ماتر فار ایگزامپل لیفت سایډ دومره 0.7 هیډر او یا وایډ ټاپ چې دومره ای او لیفت تاسو مطلب سایز هم خو دلې دي چې څنګه تاسو یا نیرو یا وایډ نو چې څنګه تاسو پیچ کې دل مطلب څنګه پیچ تاسو پرنٹ کې در غواړي دزینه تاسو سلیکټ کولای شي یا نارمل باندې بنارمل صحیح دی بس ها بل دې موږ سره لاندې نو سکیلینګ په دغه آپشن کې مونږه اول چې کوم دی فټ شیټ آن ون پیج مطلب د ماته شیټ چې کوم دی په یو پیج کې مطلب د غونډ لیکل راواله مطلب د مسر لیکل اوس کم دی ځکه د نش درشم شو کوي نو څومره لیکل دی په یو پیج کې ته پرنټ کې درغواړي یا فټ آل کالمز آن ون پیج څومره کالمز دا ماته په کالمز دا ماته په یو پیج کې نو چیکا پرنټ کا بل دې موږ سره یا موږ سره فټ آل روز آن ون پیج څومره روز دا موږ سره په یو په پیج کې مالا چیکا پرنٹ کانو دا په دوانیو کلیک وکې دا موږ سره پرنٹ آپشن صحیح شو بل دې پسې موږ سره شیر کې موږ چې څومره فار ایگزامپل ډاکومنٹ ته موږ دا وربوک کې کارو کو دا موږ ایمیل کې دل غوړو یعنی مطلب چالي لیګل غوړو نو څنګه هاټ اوټلوک چې کومې دې موږ جوړې دا موږ ایمیل کولې هم شو خلکو ته اٹیچمنٹ وسره کولې شو فار ایگزامپل سند از ا پی ڈی ایف ایم لیګل شي سند از ا ایکس پی لیګل شي سند از انټرنیټ فکس باندې هم سند کولای شي دا انټرنیټ سره خبرې دي نو بل دې موږ سره په دغه کې ایکسپورټ موږ یوز کوو چې کله موږ دا فایل چې کله موږ دا نه پی ڈی ایف فایل جوړو فار ایگزامپل زه التا کریټ پی ڈی ایف فایل مطلب دا چې کوم فایل د نه مال جوړ کا پی ڈی ایف کا مطلب پی ڈی ایف فارم له وړو فار ایگزامپل زه زما د ته زنام ور کوم خان کے ایچ اے ان خان او دا سې حکومت چې په ډیسکټاپ باندې زه زم دا هو از ا پی ڈی ایف فایل زه په ڈیسکٹاپ میں کلک کو او چ اپشن لراغلم اپشن چکم دے 1 بائی واس یو پیج صحیح دے دا یو پیج کی دے ہو پی ڈی ایف او کے میں کا او پبلش دو مسر وچ چھی بھی دو مسر پ پی ڈیسکٹاپ مانی وس سیورا غلی پ خان پ نوم باندے فار ایگزامپل زرا زم وست تستا خیم ز نو دلتے خان نوم دا چھے د باندې ز فار ایگزامپل وس کلک کو کلیک مې پیو کدا کو مال اړډي وچ سي دغه کدا چینجز وغیرہ نشي کولای نو زکه چې پی ڈی ایف فایل دی نو دا دې موږ سره دا ایڈیټیبل زکه نه چې دا پی ڈی ایف فایل مونږه سیو کو دا از پی ڈی ایف ته په دې زینه سیو کولای شو نو دا آپشن مونږه اې د لپاره یوز کو نو بل دې موږ سره په نور څه خبرې دي په دغه کې موږ سره دا خوشو موږ سره په شیر کې بل دې موږ سره په ایکسپورټ کې چینج فایل ټایپ مطلب دا فایل چې کوم دی چینج فایل ټایپ مطلب چې دا چې کوم ورکبوک دی دا مونږه یوز کو فار ایگزامپل سپریډشیټ فارمټ کې کومه په دغه کې یوز کو یا اوپن ډاکومنټ سپریډشیټ مطلب کو ورکبوک کې دا کومه په ورکبوک کې یوز کا نو مطلب دا مونږه په نورو پروګرامونو کې ایکسل کې مونږه په مشکل دی کو کولای شو کج مونږه چرته دا فایل ټایپ نیم یوز کې چې ایکسل 97 یا 2003 والا ورکبوک نو دا په هر یو پروګرام کې تاسو به کولای شي دا مونږ سره فایل ټایپ بل دې موږ سره کلوز چې کوم دې موږ سره چې د باندې کلوز باندې کله موږ کلیک وکړو موږ سره چې کوم دا لیکل دی دا نو صرف دا پیج چې کوم دې شټ چې کوم دا کلوز کیږي غوړ پروګرام دی نه کلوز کیږي نو دا موږ سره کلوز آپشن
صحیح شو بل دې موږ سره لاندې اکاؤنٹ اکاؤنٹ څه کار کوي مطلب چې دا کوم بیک گراؤنڈ دی کلر دی دا موږ چینج کیدل مطلب دې نه چینج کولای شو مطلب فار ایگزامپل لایٹ گری اوور لاند ته چینج کیږي لګ لګ او لکنا ڈار گری ته غواړي دا چې کوم دی تیم نو دا تاسو ته وینه دلته پکې دیزی کې پکې تبدیلی راځي نه یا وایټ زه غواړم نو تاسو ته وایټ باندې کلیک وکړئ نو دا رنگي دا تاسو دیزی نه کولی شئ پسې دی آپشن آپشن کې ډېرې زیاتې خبرې دي شل د وخیره کې مونږ بیا ډیفاین کوو په پروفنګ دی سیونګ دی په ډېر زیات آپشن دی ډېر زیاتې خبرې دي پکې تو تر دیزی پورې مونږ نننۍ کلاس نو انشاءالله مطلب فایل مینو چې ناکامه مکمل ختمه شوه همداسې به دې ته دی خو دې مونږ سایز پراپرټي مطلب پیج چې کوم دی دا مونږ سایز څومره دی ښه دی ټایټل یې دی ټایټل خو مونږ نه ورکړی فی الحال ټیکس وغیرہ مونږ پکې څوک ټیکټ کړي هم نه دي کیټګوري شو ریلیټیډ ډیټ چې کوم دی لاسټ موډیفایډ ډیټ فار ایگزامپل ډیټ دلته کریټیډ چې کله جوړ شو لاسټ پرنټ پرنټ دی مونږ پرنټ چې کوم دی مونږ دی وبسلی نه دی نو دا مطلب د پیج پراپرټي دی مطلب مونږ معلومات چې کوم دي ای پیج په باره کې دغه معلومات ښایي دلته نو فایل مینو چې کوم ده تقریبا مطلب ختم شو صرف یو آپشن پکې پاتې شو او انشاءالله په ترتیب سره به مونږ مکمل ایکسپلینیشن سره ډیفاین کوو پس انشاءالله هم شروع کیږي امید کوم چې نه څو تیز